د درمنې د خپل او زما اړه نږدې په دوی تریخ تریخ محمد کمال خان او د دې کلي اوریجنل خدمتګار زه یم که داسې چرمینان چېرته په نورو کلو کې پیدا شو نو تاسو یقین ساتئ چې د خدمت دا کتاب د خدمت دا جذبه چې ده دا به دا ټول ملک دقسې ښایسته کړي لکه څنګه چې امان الله چرمین صاحب په دې بوډیګرام کې خپل خدمت کوي ګرانو مشرانو ځوانانو ګلونو ماشومانو ټولو ته په جمع السلام علیکم اصل کې تقریرونه کېږي نن سبا سیاسي میله لګېدلې ده او د اتم تاریخه پورې به ستاسي مداریان بم راځي چې هغه زوړ ډولکې هغه زوړ مار او نولی به بیا د ټوکرۍ نه رابار کوي تاسو ته به بیا شنه شنه باغونه ښیي او وایي به چې په دې ځل ونه شوه او په راتلونکي ځل به یو نوی بدلون راولو د سعودي عرب مزدوران به واپس پاکستان ته کاروبار له راځي دلته چې دا کومې ستونزې مسلې دي دا ګرانه ده دا به ختمېږي د ظلم تیارې به ورکېږي او یو نوی انقلاب به راځي او دا پښتون جذباتي قوم به بیا د هغه انقلاب مخکې کېږي بیا به د زنده آباد مرد آباد نارې وهي خو دې ته به سوچ نه کوي چې دا کوم خوار خوار یې راویستلي وو هغه ماړه شو اوس به نوي خواران راځي او هغه به مړېږي خو دا فکر به نه کوي چې دا تېر شوي نهه کاله ستاسو په صوبه کې حکومت و ستاسو په مرکز کې حکومت و دا تاسو چې په مرکز کې نه وای په دې ملک کې د وړو ریټ سو په دې ملک کې د ډالر ریټ سو په دې ملک کې د امن او امان حالات سو د دې ملک د غریب سړي په دیاړې به سو بوجې اوړه کېده او چې کله تاسو په صوبه کې او په مرکز کې راغلی او دا څلور کاله د دې قوم په سر باندې اکډر پلیانې وکړې نن د هغې انجام څه دی او دا قوم په کوم کې کله دې قوم او د دې نوي نسل د دې خپل عقل او شعور نه کار واخست او د پښتو هغه مردن چې مشرانو کړی دی وایي ازمیری څوک نازمي دغه ازمیلی شوی خلک یې رد کړه او هم هغه خلک چې ازمیلی شوی دی په دې ملک کې د ترقۍ په نوم باندې د سوکالۍ په نوم باندې نن تاسو سره د یو سوال ذکر کوم چې دې سوال نه انجینیر امیر مختار صاحب چېرته په تاریخ کې نه دی مختار شوی نن د سواد د چکټرۍ نه والا تر د کالاو پورې دا هایوے جوړوونکی څوک دی د سواد بچی بچی ته پته را چې دا امیر مقام دی نن د سواد بچی بچی ته پته را چې د نوخار نه لګېږي یو بوټ پیل را روانېږي او د اونیګرام کلي له پاول زر په تاریخ کې ګیس راځي او رټي په کوټه کې راپارېږي دا کار الله تعالی د چا نه اغېستی دی او که چا په لاس باندې شوی دی ټول سوادیانو ته پته ده چې د امیر مقام په لاس باندې شوی دی بیا چې دلته به موبایل نه چارج کېده او د هرې جمعې په ورځ به زموږ جلوس و چې بجلي خوشبخ ورلوډینګ دی بجلي چلېږي نو نو د مردان نه د لګرین جدا کو راوړې د چکدرې د تاڼې په مقام دې ټول ډویژن له یو نوی ګرېډ جوړ کړو زما وروڼو دا کوڅه جوړول د پلاستیک پیپر کول او دا یو ټاکې سیمنټ اچول دا خو د کلي د کونسلر کار دی ستا چې لیډر لېږي نو هغه به تاله دا قسمه منصوبې راوړي نن که په منګلور کې